La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Assalamu alaikum, malgaro zemsta surur sta su malgare Junaid Khan pa Junaid Khan official channel aur page ke dallah har kale wa yam de sad lata sul video khari da Molana Bijli Ghar se janaza rata su gori ta sul pa screen da video laga zada video da matlab safana da pakhwanai video da ان تاسو لپاره مخکې کیمری داسې صفانه نو لګم غیره پر مازرته خو تاسو غره د جنازه کې سم ډیر خلک تی مولانا بجلی ګر صاحب سره تعریف محتاج نه چې تاسو له سره ایکسپلین کم چې سو کو تاسو ډیر خپي جنې ډیر مشهور عالم دین ویډیو کمپلیټ کوره یاده د جنازه ګورو چې د سم ډیر خلک تی مخکې زو ویډیو سره لګم لا اله الا الله محمد رسول تاسو لخکاری جی دا ویڈیو گو رئی لگا دا دنیا خلق تی دا مولانا بجلی ګر صاحب جنازہ کی دا ټول تاسو لویڈیو کی سمر لری لری پوری خکاری سپین سپین ٹوپائی دی آخر کے بعد مولانا بجلی ګر صاحب چہرہ مبارک ہم تاسو گو رئی چی دا وفات پا ٹائم کی دا مبارک چہرہ سنگا وا نو تاسو صرف دا ویڈیو گو رئی چی سمر خجن سڑے پا دنیا کی تیر کی دمر ور پس خلق زیاد خفا بھی او دا اغا نم پا تاریخ کی دیر ٹائم پوری یادی گی تا سو گوری دا اغا ویڈیو سو گوری دیر خشتا بیانو نا کئی مولانا تاریخ جمیل سے سوری مولانا بجلی ګر سے بخشتا بیانو نا کول اسم هم دا اغا دیر بیانو نا دا سی دی اغا بچی مخ کی کمی خبری کڑی وی اغا اس رشتیا کی گی لگی اغا چی بیانو نا کسا خبریم کڑی وی دا پختون بارا کی اغا نن سبا طول خبری رشتیا کی گی دیر دا سی بیانو نا دی چی خلق نن سبا ٹک ٹوک ویڈیوز باندو چلی اغا خلق داو گوری جی دا مولانا بجلی ګر سے چہرہ مبارک ہو گوری اللہ مغفرت نصیب کا زمون طول مسلمانانو سرا دیر خجون دی تیر کڑو دا اللہ پلا رکی خپل ځان وقف کڑو داو گوری جی ویڈیو لگا صفا نا را یا پرا مادرت خواہ خیر رکی با صفا رازی ویڈیو مطلب خیر رکی چہرہ مبارک لگا صفا خولی دا نو ویڈیو کمپلیٹو گوری خپل با دا اللہ پتاو لگی آواز لگ واس را سٹار کو ماشاء اللہ اللہ پاک دے مغفرت نصیب کی زمون ټول مسلمانانو سره لگا مخ کی ویڈیو بوزما د چہرہ مبارک تاسو ګورئ دا وګورئ د دنیا خلک دی څومره ډیر خلک جنازه کې شریک شوی دی څومره ډیر خلکو بدل دعا کړی د مغفرت الله بخله مخ کی ګورو ویڈیو ګورئ یار دیزی کی دا جنازه کټه روان دی مخ کی د چہرہ د لخم دار جی ګورئ دا جی مولانا بجلی ګر صاحب داسې ټایم چې وفات شو داغه د جنازې ټایم کې داغه چهره مبارک او ګورئ تاسو په سکرین د لخکاری نو دعا کوي چې الله پاک یو بخي سره زمون ټول پښتنو سره زمون ټول مؤمنانو مسلمانانو الله مغفرت نصیب کی ډیر خل جون دې تیر کړو ډیر زیات خلک یو سم فینز دي ډیر زیات خلکو خوخولو نو دا ویډیو مې ځکه تاسو سره ما شیر کوم چې تاسو داغه د مولانا بجلی ګر صاحب جنازه وګورئ چې څومره دنیا و پکې څومره ډیر خلک و پکې څومره ډیر زیات خلک و څومره ډیرو خلکو بدله دعا کړي دا یو شارټ غونتی ویډیو مالا ملاو شو نو ما تاسو سره هم شریک کوم دا ویډیو کتلو ډیره زیاته زیاته مننه ویډیو مخکې ملګرو سره هم شیر کړئ جنید خان افیشل چینل سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ پیج فالو کړئ د نوې ویډیوز کتو دپاره ډیره زیاته مننه والسلام